د بلخ ولایت په نهر شاهي ولسوالۍ کې د شهرک افغانیه عمومي سړک د 12 کیلومتره جغل اچولو چارې د بلخ ولایت د کلیو پراختیا ریاست لخوا او د شهرک افغانیه مجاهدینو په مالی ملاتړ عملاً پیل شوې. دغه سړک د نهر شاهي ولسوالۍ د شهرک افغانیه د کلي سړک دی چې د دې بودیجه د خپل مجاهدینو د معاش څخه مجاهدینو دا اتفاق سره کړی چې د خپل کلي ته به سړک جوړ کړو. د خپل معاشات څخه یو اندازه روپۍ وضع کړي دي چې دغه سړک باندې جوړیږي. تقریبا د دې ټول 12 کیلومتره دی او بر یې 4 متره دی. همدارنګه د دې پروژې فني مسؤلینو وویل چې د دې سړک د جغل اچولو کار به په 2 اونیو کې خلاص او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. همین ماشینری که از مربوط قلعه است در اختیار ریاست انکشافیات قرار داده که ما عملا از او ماشینری استفاده میکنیم. انجینرش از ریاست انکشافیات، بودجهش هم از طریق مجاهدین پرداخته میشه. ضخامت جغل اندازی ما که ما میپرتیم 15 سانتی است و بودجه از یکی از طرف مجاهدین شهرک افغانیه و دیگر مجاهدینی که در دلگه مولوی صاحب یار محمد شبیر است بودجهش تمویل میشه و این پروژه تا فعلا که عملا شما میبینین کارش انشالله به خوبی پیش رفته است و تا عید انشالله کارش به اتمام میرسه. بلخوا بیا د شهرک افغانیه اوسیدونکي د دغه سړک له جوړېدو څخه خوښي څرګندوي او د کلیو پراختیا ریاست له دغه نیک اقدام څخه ستاینه کوي. مشکلاتی صحیح بود، مشکلات آب و شفاخانه و پایه تلفن زیاد است. خب مشکلات فعلا که تمام مردم مشکلات زیاد بود سرک بود. با می خاطر سرک ما با مقام ولایت هم رفتیم مریضه کردیم. همکاری ولایت مقام ولایت بود با همکاری ریاست دیات انکشاف. یعنی می تصمیم مردمی گرفته که وسایلش از طرف ولایت همکاری شده او همکاری پولی را مردمی خود مجاهدین شهرک افغانیه او امرای دوستای که یک ذره سرمایه درست داشته بود همکاری کرده او همین سرک پیلان کارش شروع کرده. ما مردم بسیار خوش و راضی هستیم. موږ هم دغه ایله لرو چې موږ ډېر مشکلات لرو د ښاره ګوښه راشي دا زموږ مشکلات د نږدې وي کار وکړي داسې مشکلات د شبکې لرو داسې مشکلات د شفاخانې لرو داسې مشکلات په زراعت کې لرو. د یادونې وړ ده چې یاد سړک د شهرک افغانیه سیمه له مزار شریف ښار سره نښلوي چې دغه سړک د بلخ ولایت یو له ګڼو ګوڼو لارو څخه بلل کیږي.